خبر ته وکړه د سکار دی کنه نو چې 1000 او 2000 پرې راوا تا له چې ما وخت پر ټوب په سره چولې بیا دې دې کېر دې دي او خپل دې په راز وړاندو آغا لکه پاس مړه دې زنه سره پیژنم ستا په خلی کې اخلاص راواز کا غلک تم راواز کا غته واز کا وته غته راواز کا ویمانه گیم وټه دا 2000 سکور ور کې پلیز یو کس پټکا ویلکم پټکا یار پلی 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 مو مو تاسو سره څنګه ناشتي تا سره کسان څومره دي ها څومره کسان دي سره 150 څومره کسان دي 150 دا ټول چیرې دا سي اے اسي ډیزاینان دي دا ټول خزي دي خزي دا نران ني کسان قنارانو دي دا باندې غیرت کړو ما سره کسان دي روز پلان درالل 3-400 کسانو ته 3-400 کسانو نه دي 150 کسانو کات نشي چې تاسو یو 2000 یا زو یو کس پینټ کو یار یو کس 2000 سکور ور کوي یو کس 2000 سکور ور کوي یو کس یو 2000 سکور ور کوي تا باندې وکس راځي تا باندې وکس راځي یاد ساته راواز کا زبتا ګیرو زور نه دی خو پر نه را کوټه را پیدا نه را کوټه سټوټي بدن روبا سما تا نه وځ په دې شچک لا ګوم هو چې ګور رپورټ په وخه ها ساجد پیټي ول استا خور مون تختولې و ګوله مانه نه قربان ګوله جار دشم نشي والي رپورټ ورشه ته رپورټ هوا ساجد پیټي قربان یو ور دل ما ګولې و اوزه دې بړوا بچیا ټول ډبل ټیپ اوکي زا زور لگاوے 1000 سکور روڑا وعلیکم السلام خلیلا روڑا سکور اے ز برانڈ میں اے غرور میں نہ گے مو گٹلو خپ غرور میں نہ گیم وین کو ہاں سرا وڑو یو کس را واس کیو کس نہ را کھوٹا شتا سرا نہ را کھوٹا مکنا را کا گم نے نہ بڑا ہے ہو کو کچ سو نہ خبر کیو کا خر تا پتہ یو کس پم انشاء اللہ را انٹر کی گی اگے ولیا سوٹی پتی وا تعالی تو راضی ما قسم دے بتا خور ریڑولی بے غیرت ہے کس کس را رہا میدان تکا دا سے نرہ خوٹا نشتا ٹک ٹاک کی چھے بما پا نشمنٹو کی 150 کسان جو کاتے نشتا آسے ورطا صرف گوری ناستی ہائی پائی ورطا نکی سیدہ دا سے نرہ خوٹا زد نرہ خوٹا گوارن چھے بما پا نشمنٹو کی ورشا پتھان تا دے شیئر کرنا پتھان لکتا یار لائف لکھ شیئر کی پلیز چھے سوک لائف شیئر کرنا یاران سمر کسانے پانچ پانچ پیرے ڈبل ٹیپو کے خبر را بوم بوم د بیکار کوس نه نه راخوټه خی سوچ می په کو پرونم غلط کیو زپر خان زپر ویلکم دی قربان ویلکم یا زپر خان اے سپے می نه جوړ کا چپل می نه پخلو کی در کا ها شټ سٹینڈ می نه باندې وکړل ٹھیک شو هغه بلې کپڑے دی بدل کی شاور می نه باندې واغ شو کله بتال کسر دی یار لګ ګلان دی قربان چار بولان دیا پتکا ویلکم پتکا زما پتکا بلکل بندی پتکا یو پیرے را باندی گیر کے یار یو زوان با پتکا برینڈ ایم برینڈ ایم برینڈ ایم اوقات روڑا اوقات برینڈ ایم برینڈ داو گو رے ڈون ایم دری گولن برابر کے لیو یو چنے دا لیو یو پتکا یو کس بل لے یارانو خفنس یار یو گیم تیرا تخالی من کا زفارا یو گیم تیرا تخالی من کا زفارا پولے سے زرگے اللہ تیرا نصیحات یو گل لے گا پریدی سشو مارا یو گل لے یار منصور خان ویلکم دے یو گل بدل گل یو گل بدل گل یو گل بدل گل یو گل بدل گل جار دے شم منے نکروان یو کس یو گل لے کنا یار لاست گل لے منا یو گل پلے کے یار عبداللہ ویلکم دے عبداللہ بڑا بلکی رالی یو 1000 سکور خیر دے پلے کا یو گل صرف پلے کے بیا گول چیز ہو سر سکو مگے وجہ میں کڑ عبداللہ منا یار تا سو یو گل گل دے منا ناس مخا اور کوڑی ر منن عزت من سے وما چار ہو مستو پلیز زبر کا کول ہے پر ڈبل کیوں یو 1000 سکور ور کڈیر دن نہ واڑم پر ڈبل کیوں ور سکور ور کٹنے کا بوم بوم نہ شاپیٹ دے چاتو خے کی دی 1000 پلے دے تو کی زا شاپیٹ دا ورے بوستر ولا ورنا خالی دے زدی بوستر کے بنا تسو پلے نہ کی زپر راگے زپر نہ زما دونا انشاء اللہ دومرا مزلو مطمئن نے چ زپر ما تا پلے گئی زپر ورا نہ مڑا ولا کہ وی گئے سکور برابر کا بھی کرا تھی دا دری دلان جی وزر سکور برابر کا پہلے نہ رہتا وے ما وزر سکور در تعالی رضی ویلکم تعالی رضی تا فیس لیول لی رو رگا ور بما پنی تعالی رضی سکور سره کار دے 2000 سکور دے برابر برابر کا ٹرک زفر خان
ظفر خالی شو، خالی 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 دی، خالی خالی ہے سلور سو سکور ہے ظفر خان اکی زما دو امید دو ما ته پتره دیر زیات مننه ظفر خان دو جهان مننه عزت من شه قربان جار دی شمیا ظفر خان یا سکور ورکی پلیز پلی 2000 برابر کا زڑ گیا ظفر خان کے کولے چی چھے ظفر دا ظفر دے دا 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 کدو کن تا چھتا ناستے دے نیشی کولے 400-300 سکور ہے اے چھتا کبھار مبار خرس کا ورتے ہوئے پلے کا 300 سکور بس انگر آدن نکی سوال نہ پیدا کی خاموش خاموش حضرت دا اللہ کا کاسے با ما پا اسمان غوختی اللہ پا زمان کرا وستی واو عثمان خان و جار شما عثمان خان اے پا تیزون اسکور برابر تو خان سیاد من نا قربان راش والا والا چکے ویلکم کلکلا دے وعلیکم سلام کلکلا ویلکم راش والا چکا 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 کلکلا چرتا تلیو تنن نوی ظالما کینا کنا وقتی سم گلگلا وایا کنا گیمونو خو نہ شول خو لکنا اس تو مرا بس پہلے مخافی تما تم معلوم یو ٹوری دنیا تم معلوم جے تسنگ انسان ظفر خان تا ڈیر ہاں ہاں شاپیٹ او شوکین دے یار ظفر او تو کلاس پہ شاپیٹ او شوکین تے بارا کے خبر نہ کہ حال سبب وجہ خفا کم گرے خا غیر دے دے کو ورا اے بوم بوم دبل بان سنیپ پہ سمے سنیپ دبانے واما پاسا ورت چلا دا بدرنگ استر گدی نیولی دی پاشا اے دے ظفر تو اے یو من یو سوال دا کوم پنشمنٹ دا کوم یو سوال دا کوم ظفر دان سره کینوا تے ظفر تے برینڈ وے یا نہ ماتا یس نو کیو آیا بالکل ہی وتے زی زی برینڈ آ گئی گورا یو ملین پلے کی دے دے یو من کی 50 5 لاکھ زم نہ کی دے دے لاکھ کم نہ کی دے دے یو پی شو رولی گی قسم پالا اے دیکھو گورا پر تو کو کا گم پسر پسے تڑما شاور کوم پمخنڈے ما تم زور لگا وایا پنشمنٹ وایا پنشمنٹ وای بغیر تے ستا ولنے پنشمنٹ دار جیسے کارو کا اج پرتو کو باسا ہختہ گیو شلے و پرتو سر کے واچو اگا سکور کم دی کنا وای دویم دریم ہا ستا دویم پنشمنٹ دار پسر انڈا ماتا کا دریم پکڑے کے چپڑا رہا نہ کی گورے ولی سکور دے کم دی کھلے کے چپڑا ولی سے ولکر سپی بغا پی ٹھیک شو او لکر سپی بغا پی لکر سپی بو 50 پی دے غا پی زبر تو ہم ٹو می تو او تو کو نو چتے غا پی صحیح دی ہاں او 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 صبر کر صبر کر تو او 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 ہاں واہ واہ نو ولی گزارا کو مور شل تے خلاف لے کما تے سلی لے کے دل تے گزارا کوا ولی تے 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 نے کے کر کے کو روکے گا دے دے دینا زما محتاج دے دینا اس زستا ضرورت دے درما اس تا عزت نہ کم تسو کے کور لاس تیرا نو کھڑو ارا بکواس ما کہو اچھا چٹا ڈا ڈا خیراتی کار کے سر ارحم ویل کم کور چپ چپ بکواسی چپ بکواس بنا کے چپ بکواس بنا کے چپ چپ دادا خپ دادا خپ شو وقت کہہ رہا تھا پخپ مینا کے دیکھ تخ پلیئر ہے پلیئر اس ماں تو ویتا لاتا لکا مالا دا چلنے رازی اوکا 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 دول مالی تاتا تاتا سپوس ہے کوری کر
اوس بدل زپه دې کوس د کې منډه کې ظفر خان د پر زور لگا بچي پول جوار ګر ویلکم پول جوار ګر په خله کې را ل چپړه را کمنا سلور ګلان دی یار ظفر په ما سلور کسان سلور ګلان دی یار دبل ګلو کې دغه غرو ته ما تم دې ظفر ته وې کې نه سلو لگا ثانک یو حبيبي کل کلا خان دو نور دی یار دو کسان دو ګلان دی لو یو کته یو بل نه یار یو ګل بل نه مړه یار फुल जवार गरे यो गुल लो लेगा ब्रेंडा फुल जवार गरे यो गुल ने कना यार डबल कुलो के यार डबल कुलो के यार फुल जवार गरे ब्रदर यो गुल ले यार मना री गुल नरा ली की मना यो कस यो गुल ले यार लाड़ो तख्ते दो यो कस यो गुल लव यू फुल जवार गरे मना यो गेम प्यू वा कमाना का सम पोक दे यार यो गेम देखा दा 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 कस ची कमरा गुलते बकवास कोल कना देते उस गलावा डबल ने दो मनी गने यार सही दे जोर दो मनी गने रे यार दो मनी गने रे यार राजा राजा ए तते जोर लगाओ बच्चे राजा राजा दो कस दो मनी गने रे यार।